ګران ملګرو السلام علیکم د یو نوی پروګرام سره ستاسو رور ستاسو ملګری شانی بابا ستاسو په خدمت کې حاضر دي امید ساتو چې زما او ستاسو سات په ختیریږي یو نوی پروګرام سدي یو نوی پروګرام زموږ یوټیوب چینل دی چې دا غي نوم دی مکس اچار ډیرو ملګرو به خپل کې اوبر اغلی وي چیرې مکس اچار مطلب د خوراک سیز دی خو د مکس اچار د دی مطلب دا نه دی مکس اچار مطلب دا دی چې موږ تاسو ته مختلف ورایټیز ویډیو پیش کوو چې ان شاء الله هغه به تاسو ډیر زیات خوښي په دې چینل کې به تاسو ته مختلف قسم ویډیو موږ پیش کوو مطلب دا دی تعلیمي ویډیو د لوبو ویډیو او اسپیشلی د ملکی حالات باره کې به تاسو ته موږ آگاهی درکو مختلف قسم د لیجنډز انټرویوانې او هغه خلک چې زموږ د ملک کوم ښه هنرمند دي اوسه پورې څوک پیژنې نه موږ غواړو چې دا غي پروموټ کړو پسې د مختلف زینو تعارف پتا سر کہو مکس اچار میں آپ کو مختلف زبانوں میں ویڈیوز ملیں گے یعنی انگلش وہ کیونکہ ہماری انٹرنیشنل لینگویج ہے اور دوسرا اردو ہمارا قومی زبان ہے اور پختو چونکہ زموں مورنے جب ادا نموں گواڑو چتا سرا پدی دری اردو لینگویج کے مختلف سیگمنٹ پیش کو امید ساتو زموں ہر یو پروگرام بستا سو دیر زیاد خوخنی ہیں زموں تا ویڈیوز با تاوستا پا فیس بک ٹویٹر اور انسٹاگرام باندے ہم ملاوے گی زکا چھے مونگ ستاسو دا سہولت دا پارا پا خپل یوٹیوب چینل کے دا لنکس حقی سرا شیئر کردی دی ملگری بوئی چھے مکس اچار والے مکس اچار پا دی وجہ زچی پا کم سوسائیٹی کی پاتے کے گم نو حقی کی سوک پیور پختون نوائی سوک پیور اردو نوائی سوک پیور انگلش نوائی ہر سیز مکس تے نو زم غوارم پبلک تا حق سیز پیش کم چھے حقی پی خوشحالی گی یعنی مکس لینگویج کو تا مختلف سیگمنٹ پیش کم نو اس پتا اس سے کوئی اس پا زمونگا چینل سبسکرائب کوئی او دا بیل آئیکن با پریس کوئی دے سر با تاس تا زمون ویڈیو درسی او مونگ تا بخپل فیڈ بیک را کوئی بخپل لائکس او کمنٹس کے ملگرو اس تنا پتی خبری سر اجازت غوڑو چی اللہ پاک خوشحالا او آباد لرا والسلام